ګران هوادوالو، طبیعت د انسان په ژوند کې مهم رول لوبوي. د طبیعت د ښکلا لپاره، د افغانستان د سمسورتیا لپاره، نو ټولنه هیله کوم چې یو یو نیالګی کښت کړي تر هغو چې زموږ ګران هیواد سمسور شي او د هیواد فضا مو بدلون ومومي، لکه ګرد دوړې دا هر څه لرې شي او یو ښکلی بوی، ښکلی فضا منځته راشي. نو په ټولو هیوادوالو غږ کوم چې په خپل وار سره یو یو نیالګی کښت کړي.